بسم الله الرحمن الرحيم. زه ټول ناول د دې ګردې لکی ضلع ټولو قومونو شکریا ادا کوم چې دومره غټ مارجن سره یې موږ ته پته راکړه. دویم چې کوم ده زه دا خواست کوم مینت کوم چې موږ خپله خوښۍ هغوی ډزو سره چې کوم ده نه منو کوو. نن بلا خلق راغلی و ارچا غاړه چې توپک موشو کمپین دا کړه و چې خلکو ته نه به توپک اخلو او قلم بلا چې ورکو او هر سړی چې کوم ده په خپلې مخې ډزې کړې دي میلمانه و بې تپوسه دا ډزې کول دا ظلم ده زیاتوب ده. دا زموږ د منصور نه بالکل چې کوم ده مخالفه خبره ده. نو زه خواست کوم سبا بل ورځ چې څوک راځي ما منت ته درته چې ما ډزې بندې کړي دي مکمل او چې چا مخ چې ډزې کړي دي زه د هغې مذمت کوم. او خوشي ډېرې طریقې دي په ډول باندې په تماشو باندې. نو سبا چې کوم تاسو څوره عزتمند درانه مېلمانه راځئ مهرباني وکړئ ډز بندي ده. او بل مسله چې کوم دی هغه داخلي باندې مو هم پابندي لګولې ده. نو لحاظا پارکینګ مو زما د بنګلې نه مخشي پارکینګ مو جوړ کړی ده. هلته به ګاډۍ ودروئ مسله خلک خپل ګاډو چې ناست دي او اصله چې کوم ده آبا نه راوړئ. دا د دې ټولو خلک جان او مال لپاره خصوصا جان لپاره چې کوم تحفظ لپاره موږ دا کړي دي. نو زما په معذرتي که چاته تکلیف رسي ډېره مننه.